هغه ته وای راغلی یم زما ګلی زیا واز یم بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتون غربستان مومندم د کیمرامن اسد الله اجران سره تاسو په خدمت کې حاضر سلامونه می قبول کړئ بلړی وکړه سا نزه خان نزه سیب ملمدی دوی خو پخپل شاعرانو پسې ګرځي خو نظم قسمت خو دام گیر کو نو اور د دین سره نزه خان سیب سلامونه می قبول کړئ زموږ د پاره تاسو سش تیار کړی دی بلړی بعد پاره بلړی مینه والو د پاره ډیر زیاته مننه عربستان مومنر ور تاسو او تاسو د پیج بلړی وا د ملګرو اسد الله ډیر مننه کور ودان بس زه خو راغلی یو که غونډه مومند ته دلته دغه مشاعره او تاسو مننه کو چې تاسو راغله لیدل کاتلو شو نو الله دې راته روغ لره او ستا مینه مونږ لیدلې د یار او دغه مینه چې وینو په دغه معنی سړی ژوندی وي که نه نو بس شعرونه به ووایم دغه په وادم غوښتنه کړې وایي چې دغه شعرونه ووایا نو په واده دغه شعرونه داسې دي چې د یار کوسې دي زه یوازې یم سپیرا پسې دي زه یوازې یم د یار کوسې دي زه یوازې یم سپیرا پسې دي زه یوازې یم یاران مې پورې زه را پورې یم بندی تمبی دی زی آواز یما یاران می پوری زرا پوری یما بندی تمبی دی زی آواز یما خدای وسرا کی چی ختم کما پما قرضی دی زی آواز یما خدایا وسرا کی چی ختم کما پما قرضی دی زی آواز یما هغه زما په حال خبر کی خدایا د هجر شپې دی هغه ته وای راغلی یما زما گلی دی زی آواز یما هغه ته وای راغلی یم زما گلی دی زه یوازې یم ورورکی هم چرته نخ کاریږي تورې تیارې دی زه یوازې یم او نیازکه چا چا له زړه وساتم بلا قصې دی زه یوازې یم نیازکه چا چا له زړه وساتم نیازکه چا چا له زړه وساتم بلا قصې دی زه یوازې یم نیازکه چا باندې دوار وکم تشې دوکې دی زه یوازې یم ډېر زیاته مننه مومند ته بیا بیا راځو او الله دې تاسو عربستان ورور تاسو لري په واد دې ژوندی وي اسدالله دې ژوندی وي دغه نور ملګري دې ژوندی وي نو خامخا به راځو او غزل به درته بل ووایم چې زه په خپل شته کور کې بې کوره یم مطلب می دا دی چې بے مور یم زه په خپل شته کور کې بے کوره یم مطلب می دا دی چې بے مور یم د هوس تند په ما مسړوا په ټوګو ډوډۍ پسې سرتور یم او زما د مرګ داو په هیڅ چانه ده زه لګېدلې د خپل ورور یم زه زما د مرګ داو په هیڅ چانه ده زه لګېدلې د خپل ورور یم په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب می تش نو بې زوره یم او بلا موده وشوه نیازکه یاره په یو سړي پسې بې سوره یم ډېره زیاته مننه چې څنګ چې دی زما نه زړه تور شوی دی څنګ چې دی زما نه زړه تور شوی دی داسې مې دا ستا نه زړه تور شوی دی هغه یو سړي چې دردولی یم اوس مې له هر چا نه زړه تور شوی دی هغه یو سړی چې دردولی یم اوس مې له هر چا نه زړه تور شوی دی اوس دې زړګې صبر که زما نه ته اوس مې ستا له خوا نه زړه تور شوی دی ما ته وایي یو څه په زړه بل څه کې ستا نه مې بې ایمانه زړه تور شوی دی ما ته وایي یو څه په زړه بل څه کې ستا نه مې بې ایمانه زړه تور شوی دی خپل زړه مې نیازکه خوراک شوی دی اوس مې له خپل ځان نه زړه تور شوی دی ډېره زیاته مننه ډیره مننه کتونکو نیازخان نیازک صاحب دا تاسو ته مثال مازیګر خپل پروګرام وچلی او ډیر مشهور شخصیت دی او موږ ته هم په خدای شته چې ډیر ګران دی او ډیر انتظار هم ورته وکړو د دوی ډیره ډیره یو جهان مننه چې موږ لټ ایم راکو اوس موږ پیج لټ ایم راکو اوس موږ یوټیوب چینل لټ ایم راکو موږ لټ ایم راکو وخت یې راکو ډیره ډیره مننه ستاسو ډیره ډیره مننه د اسدالله اجران سره عربستان مومن له ورکې اجازت د الله په امان